د لوی او مهربانه خدای په نامه عزتمندو او قدرمنو وطنوالو سلامونه. خدای دې وکړي چې له هر درد او غم په امان وسی. د ادب او هنر ځلاند ستوري شپږم پروګرام وړاندې کیږي. ګرانو وطنوالو، ځلاند ستوري هغه شخصیتونه دي چې د دوی ټول فکر او ذکر د خپل وطن د بهبود په باره کې و. دوی همیشه د خپل وطن په باره کې فکر کاوه او یوه لحظه هم د وطن له غمه بې غمه نه وو. نو په دې لحاظ دغه ځلاند ستوري په ژوند کې چا نه وو نازولي. نو په دې پروګرام کې زه غواړم چې دغه ځلاند ستوري ولمانځو او د دوی خبر او د دوی نمانځنه د مرګ وروسته وکړو. د نن ورځې په پروګرام کې د پښتو ژبې وتلی شاعر او لیکوال ګل پاچا الفت تاسو ته در پیژندل کیږي. د مرحوم الفت صاحب په ژوند او اشعارو څه لیکل او ویل زما د توان څخه وتلی کار دی. سره د دې ټولو ناتوانیو زه به بیا هم هڅه وکړم چې د ده ژوند او اشعار تاسې ته کټ مټ در وپیژنم. مخکې له دې چې د ده په باره کې نور څه ووایم، د ده دا یو شعر چې زما ډیر خوښیږي د ازادۍ لپاره یې ویلی دی، دا به په لومړي سر کې تاسې ته در وړاندې کړم. دی وایي: آزادي شهرت د عقل له نامه د افلاتونه نه ځي، شهرت د عقل له نامه د افلاتونه نه ځي، د ازادۍ مینه هیڅکله له پښتونه نه ځي. که هر څه لاړ شي، که هر څه لاړ شي له دې دهره او له جهانه ځني، که هر څه لاړ شي له دې دهره او له جهانه ځني، د بل د جغ لاندې ژوندي ویښ ملتونه نه ځي. د ازادۍ معراج ته رسي، د ازادۍ معراج ته نه رسیږي هغه کسان چې د غیرت او ننګ په لاره کې سرونه نه ځي. په توره باندې چې مړ نه شي څوک یې نه پیژني، په توره باندې چې مړ نه شي څوک یې نه پیژني. داسې مزار ته، داسې مزار ته پښتنې ملال انجونه نه ځي. او سر و مال ځي د عشق په لار کې خاورې کېږي زړونه. سر و مال ځي، سر و مال ځي د عشق په لار کې خاورې کېږي زړونه. او د لیلا مینه پس له مرګه له مجنونه نه ځي. خدای بخښلی ګل پاچا الفت د مرحوم میر سید پاچا زوی، د ننګرهار د قرغیو د ولسوالۍ د عزیز خان د کسب په کلي کې تولد شوی دی. مرحوم الفت صاحب د خپل ژوند دینی تعلیمات د هغه وخت د لویو عالمانو څخه زده او خپل ځان یې په هره برخه کې رسولی و. الفت صاحب د یو ښه عالم په حیث د لوی ننګرهار په اسمان کې وځلید، مګر دغه ځلاند ستوری په ژوند کې څنګه چې لازمه وه هیچا ونه پیژاند، او هیچا هم څنګه چې لازمه وه ونه لمانځه. نو ځکه نن د هغه د مرګ څخه وروسته نازوو او لمانځو یې. الفت صاحب د شاعرۍ او لیکوالۍ تر څنګه عالم او یو لوی فلسفي شخصیت و. د ده لیکنې ساده روانې او په نرمه عامفهه پښتو لیکل شوې وې. ده د خپل پروردګار سره په یو شعر کې داسې د زړه خواله کوي: پروردګاره
پیدا دکړه پسونه هم لیوان پروردگارا پیدا دکړل پسونه هم لیوان پروردگارا د خو بد خالقه هم رحیم او هم قهارا پسونه شکر کاږي پسونه شکر کاږي چې غیا دکړه زرغونه او لیوان د سنا وای چې پیدا دکړه پسونه او خیالی زرکدستایی چه احسن الخالقین یه خیالی زرکدستایی چه احسن الخالقین یه سیاد باز او باخوایی چه خیر الرازقین یه یزید شکر گزار ده یزید شکر گزار ده چه فاتح ده کربلا ده یزید شکر گزار ده چه فاتح ده کربلا ده حسین کوی ډیر فخر چې سید الشهدا دی او شاهان د کرس سرلوړی د دولت په تخت او تاج شاهان د کرس سرلوړی د دولت په تخت او تاج شاهی تاج نه دی تیخ تکړه ادهم لره معراج او ګډ وای شکر خدایا چې دوسترګي غړاومه ګډ وایي چې خدایا شکر خدایا چې دوه سترګې غړومه ړوند وایي ډېره ښه ده ړوند وایي ډې ړوند وایي ډېره ښه ده چې نادودې نه وینمه او ګونګی د حال په ژبه شکر شکر کې دا وایي ګونګی د حال په ژبه شکر شکر کې دا وایي ګونګ ښه یمه چې دروغ نوایم غیبت راته نخایی او په هر حال دی راضیو لرو صبر د ایوب په هر حال دی راضیو لرو صبر د ایوب قصه مهیره نه ده د یوسف او د یعقوب الفت صاحب د خپل علمي درایت او پوهې په سبب په کال یو زر او درې سوه او سوار لس کې د انیس د ورځپاڼې په دفتر کې د کاتب او لیکوال په حیث مقرر شو او په لیکوالۍ پیل وکړ په لږه موده کې دومره مشهور شو چې په کال یو زر او درې سوه او اته ویشت کې د شورا په اومه دوره کې د وکیل په حیث انتخاب شو او بیا په شورا کې د دویم مین په حیث وټاکل شو او د شورا په اتمه دوره کې هم د لغمان د خلکو د وکیل په حیث ومنل شو د دې ټولو رسمي مصروفیتونو ترڅنګ الفت صاحب د لیکوالۍ او شاعرۍ څخه لاس وانخیست د شاعر و او شاعري ډېره خوښېدله ده ته د شاعرۍ نړۍ ډېره پراخه برېښېدله د شاعر دنیا داسې بیانوي زه یې پیژنم شاعر دی بل څوک نه دی زه یې پیژنم شاعر دی بل څوک نه دی چې دا لوی جهان وړوکی ورته ښکاري د وریښمو او زربافتو ښایسته ټوکي او د نادان په تن زړوکي ورته ښکاري طوفاني دریاب ګڼي د مظلوم اوښکي طوفانی دریاب گنی د مظلوم اوخ کې او د دنیا بحر دندو کې ورتخکاری او چې خپل نفس نشي وجلې کسل وجنی او ناتوان ویریدون کې ورتخکاری او د دنیا فانی عیشونه نعمتونه او د سپی مخ کې پروت هډو کې ورتخکاری د الفت صاحب په لیکنو او اشعارو ډیرو خلکو تبصرې کړي او ډیرو خلکو پې تقریزونه لیکلي دي زه به د یو بل مشهور شاعر او لیکوال نظر تاسې ته د الفت صاحب په هکله باندې وړاندې کوم دا لیکوال او شاعر سید شمس الدین مجروح دی چې د الفت صاحب اشعارو ته یوه زغلنده کتنه کړې ده او د ده اشعار په پنځو برخو ویشلې دي لومړۍ برخه سیاسي اجتماعي او انتقادي برخه ده
دویمه برخه د غریبانو حال دی دریمه برخه د ریاکارانو غندنه ده سلورمه برخه د حمد او ثنا برخه ده او پنځمه برخه د حسن او جمال توصیف او مینه ده ولفت صاحب د شعر تر څنګه په زړه پورې نثرونه هم لیکلي دي چې اجتماعي دردونه پکې رانغښتي دي ولفت صاحب په خپل یو شعر کې خپله جهانبینی داسې ښکاره کوي دی وایي ګورمه جهان کې څوک کعبې ځنې بوتان جوړوي ګورمه جهان کې څوک کعبې ځنې بوتان جوړوي غلطه پوهه له سړي ځنې شیطان جوړوي او د سړو کار دی چې د خپل وطن کارونه جوړ کړي د سړو کار دی چې د خپل وطن کارونه جوړ کړي او جونه او پیغلې سنگارونه کوي ځان جوړوي تهذیب ضرور دی نظافت او ښه لباس دی په کار تهذیب ضرور دی نظافت او ښه لباس دی په کار فیشن چې زیات شي له ظلمو بازینګران جوړوي چې انساني رڼا پیدا شي په مغزو کې د چا چې انساني رڼا پیدا شي په مغزو کې د چا هغه کوښښ کړي په عالم کې انسانان جوړوي او ډیر تفاوت شته په انسان کې د معنا په لحاظ ډیر تفاوت شته په انسان کې د معنا په لحاظ او واړه مشغول دي ځینی ځان ځینی جهان جوړوي ولفت صاحب د ژور احساس خاوند و د ته خپل هیواد ډیر ګران و او د خپل هیواد په هکله د یوه سندره لیکلې ده چې د پښتون د سندرې په نامه یادیږي دا سندره به د یوې لنډې وقفې نه وروسته تاسې ته وړاندې کړم او د ولفت صاحب شعرونه او پیژندنه ادامه لري نو لطفا تاسې د نور ټی وی اعلانونه وګورئ دا تلویزیون ستاسې خپل تلویزیون دی د ته خپل اعلانونه راولیږئ په ډیره مننه کاروان افغان کوزین به سرپرستی و مدیریت آقای زلمی عزیزی با تجربه بیشتر از 20 سال و با تهیه غذاهای فوق‌العاده لذیذ و تجدید تزئینات نو در شهر هیوارد آماده خدمت است. همچنان هر نوع فرمایشات و یا غذارسانی در محافل شما در هر نقطه و مکان نواحی به ایریا به شکل رایگان پذیرفته می شود. شماره های تماس 510-581-7411 و 510-461-7411 افغان بازار مرکز فروشات اجناس ملی و صنعتی کشور ما قشنگترین لباس‌های افغانی، مردانه، زنانه، طفلانه، حجاب‌های اسلامی، چادرهای گاچ آشدار با رنگ‌های مرغوب موجود است. وسایل تزیین عروسی به شمول زیورات قشنگ، شال‌های بنارسی، خونچه پیچ، دستمال‌های کمر، پتنوس‌های خینه و خینه پیچ به هر نوع محافل خوشی شما با قیمت‌های مناسب موجود است. جهت معلومات بیشتر به شماره تلفن 510-791-8447 به تماس شوید. آدرس 37422 فریمونت بولوارد، سویت A، شهر فریمونت، ایالات کالیفرنیا. ایدل انترتینمنت با افتخار تقدیم می‌کند. هیجان انگیزترین و باشکوه‌ترین فستیوال بزرگ نوروز به تاریخ 19 می در پلزنتن فیرگراوندز کالیفرنیا
با هنرمند محبوب و حنجر طلایی کشور احسان امان. در دوری آتش ها بس از نزو ادا می رخصد می رخصد جنم می تلیده مرا با دلیده هنرمند جوان و توانا تیمور جلالی. برای اطلاعات بیشتر به سایت littlekabul.com و یا به شماره تلفن 510-277-0444 تماس حاصل فرمایید. گرانو وطنوالو رازو بیرتا د ولفت صاحب پیژندنې ته او د ولفت صاحب دا سندره به چې پښتون ته یې لیکلې ده تاسې ته وړاندې کړو. تیره توره مې د خوښه په غړۍ تیره توره مې د خوښه په غړۍ نمریو غوندې په غوږ کې سره کړۍ شپا ورځ له درنو پیټو لاندې خوښ یم دی وایي شپا ورځ له درنو پیټو لاندې خوښ یم نه پردو مخکې ولاړ یوه ګړۍ او چې پردو ته کوږ ولاړ وي کږه غاړه چې پردو ته کوږ ولاړ وي کږه غاړه او د پښتون له کلي کوره یې شړۍ که په وینو یې کالی نه وي لړلي پښتنو په داسې مړي مه ژاړئ پښتانه چې د پردو په لاس کې ویني په پښتو او پښتونوالی مه ویاړئ او هیڅوک نشته چې غلیم لره ووایي پښتانه په کراچۍ ولې تړئ پښتونواله به شمړه پښتون به ورک شي او پښتنو که نن لاسونه یو نه کړئ او بې له تورې پښتو نه ترسره کیږي او پښتو مري که یې له تورې بېله کړئ او سوچ جوړ پښتونستان او پښتون نشي پښتانه زلمی دی نه تړي پګړۍ الفت صاحب د شاعر په هکله داسې وایي نورې وصل کې نه مومي څه چې دی مومي هجران کې نورې وصل کې نه مومي څه چې دی مومي هجران کې خوند له خپله ذوقه اخلي که هیڅ نه وي دسترخان کې او ګل لا نه وي ټوکېدلی چې وږمې راځي دته د بلبلو نغمې اوري د بل عصر ګلستان کې او د مرغانو پروازونه په هګیو کې لاویني پلوشه د لمر لیدای شي د سپیدو سری ګریوان کې او کریسپوګمۍ سره خبرې له آسمان سره لا هم او د بلبل په ژبه باندې دی پوښوي په جهان کې نسیم دی د ده استازی چې هر ځای ته لري لاره نسیم دی د ده استازی چې هر ځای ته لري لاره کله ځي د شاه حضور ته
کله ګرځي په زندان کې او د شاعر خیال هم دغه سي شپه او ورځ د سرګردانه یو ساعت باغ او بوستان کې بل ساعت وی په نیران کې او ترجمان د طبیعت دی با خبر د ملک له حاله ترجمان د طبیعت دی با خبر د ملک له حاله غلې نه دی پاتې شوی په بهار او په خزان کې او بی خودی او خودی دواړه بی خودی او خودی دواړه د سره ودکړي او د د ازداد غاړه په غاړه لوبوي په یو میدان کې ولفت صاحب د لوی انسانانو په هکله وایي وای بی حساب اساس کې توی په بحر و بر شي بی حساب اساس کې توی په بحر و بر شي ل لکونو کروڑونو یو گوهر شي او رنگ پر رنگ ګلان پیدا شي غرو رغو کې رنگ پر رنگ ګلان پیدا شي غرو رغو کې او پکې یو نیم د لیلا پیکی ته ورشي او مرغلر ډیری وزې له دریابه مرغلر ډیری وزې له دریابه او ځینې ځینې ښکلو پیغلو ته ځې ورشي او په عمرو اورونه بل په یو ځای وي په عمرو اورونه بل په یو ځای وي او څو پیدا په سرو لمبو کې سمندر شي عالمونه پیدا کیږي بی حسابه عالمونه پیدا کیږي بی حسابه په دنیا کې د څو تنو تاج په سر شي او میندې راوړي ډیر زامن ډیر اولادونه میندې راوړي ډیر زامن ډیر اولادونه یو یا دوه پکې یو یا دوه یې افلاطون یا سکندر شي او جودانی قدر یو لال پکې پیدا شي جودانی قدر یو لال پکې پیدا شي نور همه واړه د تورو کاڼو غر شي او په هر سره رنگ سرخویی نشي حاصله په هر سره رنگ سرخ رویی نشي حاصله هسې نه چې په رنگ سور شي نو سره زر شي او یو کور کې پیدا کیږي او لویږي یو کور کې پیدا کیږي او لویږي یو ګوره ابراهیم بلې آزر شي فرعونان د خدایي دعوه آغاز کړي فرعونان د خدایي دعوه آغاز کړي یو ماشوم د خدای له لورې مقرر شي همیشه قدر کیږي په عالم کې همیشه قدر کیږي په عالم کې څوک چې لوی په علم و فضل او هنر شي او هسې نوم هسې نشانې شي په برخه هسې نوم هسې نشانې شي په برخه چې لوی فخر د ملت او خپل ټبر شي او په شاهي لویو قصرو کې نه ځاییږي په شاهي لویو قصرو کې نه ځاییږي او لوی کور غواړي چې اوار د ده بستر شي او ټول جهان ورباندې تنګ شي له ناکامه ټول جهان ورباندې تنګ شي له ناکامه اواره لکه نسیم په بحر و بر شي او سرګردان وي په جهان هغه مړونه سرګردان وي په جهان هغه مړونه چې د ټول عالم غمونه ور په سر شي او سر مو بوله بل نوم ور لره بویا سر مو بوله بل نوم ور لره بویا چې پیدا پکې لوی فکر لکه غر شي او نه دی مړ لوی پهلوان د دې جهان دی نه دی مړ لوی پهلوان د دې جهان دی هغه څوک چې مخکې تل هغه څوک چې مخکې تل نراب هغه څوک چې مخکې تل نه رابهر شي د ولفت صاحب ریاکاره او بدکاره انسانان بدې راځي نو دوی ته داسې وایي ستا ټول کارونه خدای ګودي برای نام غوندې ستا ټول کارونه خدای ګودي برای نام غوندې را معلومیږي ستا فکرونه
راته خام غوندي هغه کار کړي چې سادهګان ورباندې ژر غولیږي د قام خادم نه یې د نورو یې غلام غوندې د قام خادم نه یې د نورو یې غلام غوندې ریا او ظلم او ارتجا سره دښمن یمه زه ریا او ظلم او ارتجا سره دښمن یمه زه او لډیر ناکامه در تکړه احترام غوندې ریختیا ریختیا به وایم زه که هر څه راته راپېښ شي ریختیا ریختیا به وایم زه که هر څه راته راپېښ شي آخر به کړم د خلکو در ته پام غوندې او زمانه ډیره شوه هوښیاره تلایې هغسې زمانه ډیره شوه هوښیاره تلایې هغسې او تر څو به مونږ ته پرتې وایې تر څو به مونږ ته پرتې وایې د سرسام غوندې او په ټول عالم د سپین سبا شپه شوه د ټولو سحر په تا راځي نوی تیاره په تا راځي نوی تیاره اوس د ماښام غوندې او څه چې مرغانو ټول آزاد شو قفسونه شو مات څه ښه وایي څه ښه وایي مونږ لا اوسه پورې په قفس کې یو څه چې مرغانو ټول آزاد شو قفسونه شو مات او ستا به بر سر او څڼې ښکاري راته دام غوندې ګرانو وطنوالو د الفت صاحب پیژندنه په همدې ځای پای ته رسیږي زه به کوښښ وکړم چې د ده پیژندنه په یو بل پروګرام کې هم تاسې ته وړاندې کړم د اوس لپاره د خدای په امان او په لوی الله مو سپارم ورځ مو نیکمرغه د خدای